أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ننه کلاس زمون دو ونڈوز 7 انسٹالیشن حوالے سره دي. پدن کلاس کې موږ ونڈوز 7 انسٹالیشن کو سٹیپ بائی سٹیپ په مخکې کلاسونو کې تاسو ته موږ ونڈوز 7 ونڈوز ګان انسٹال کړې وي. ونڈوز 8 یا ونڈوز 7 8.19 ننه کلاس زمونږ ونڈوز 7 حوالے سره دي. نو که تاسو سره یو بی وی عام تاسو ونډو کولی شئ، که تاسو مطلب عام ڈی وی ڈی تاسو لیپ ټاپ کې خپله موجود وي هغې نه هم تاسو ونډو کولی شئ. د هغې لپاره به تاسو دې لیپ ټاپ ته ما ونډو لګولی د ڈی وی ڈی په ذریعه باندې، نو تاسو به د خپل لیپ ټاپ نه پاور بټن پرس کې خپل کمپیوټر په کولاو کې. که آیا تاسو د کمپیوټر خپل کولاو وي، نو تاسو داسې وکړئ خپل لیپ ټاپ کمپیوټر ریسټارټ کې او د هغې نه بعد چې کوم دی بوټیبل لپاره خپله ونډو سټارټنګ وکړئ. نو تاسو به راځئ په دې کې به د لیپټاپ نه ځان سره پاور بټن پرس کوم، سبا کېږي من سره ونډو سټارټ کیږي. خو دا ډیل لیپټاپ ته اپل چې کوم دی پرس کوم پار بوټیبل لپاره. اپل بټن ما پرس کړه د څه لپاره؟ بوټیبل لپاره. ونډو 7 به ما سره څه کیږي؟ دا به بوټ کیږي. خبرې کې ما سره انټرنل ایچ ڈی ڈی ہارڈ ڈسک چې کوم دی، یو ایکسٹرنل دی یو انٹرنل دی، دا انٹرنل دن ہارڈ ڈسک چې کوم سره راځي. لیکن دا بعض اوقات دا سی ڈی ڈی وی ڈی چې کوم دی دا من سره بره راغلی وي، ام ڈائریکٹ من سره کیدی شي. خو تاسو سره مطلب دغه شان ته بره راغلی ہارڈ ڈسک، نو تاسو بیا دې ته ونډو نشئ کولی. څنګه به وته کوي دې لپاره به تاسو بوټیبل چې کوم دی اپل بٹن پرس کوي خپل کی بورډ نه. یس، دا من سره ډل لیپ ٹاپ دی. ہاں کمن سره ایچ پی لیپ ٹاپ دغه لپاره تاسو F9 بٹن پرس کولی شئ. دغه شان مختلف قسمه لیپ ٹاپ من سره دغه لپاره بوټیبل لپاره مختلف قسم بٹن موږ پرس کولی شو. نو په دې کې تاسو کو کمپیوټر د سره وي لیپ ٹاپ د سره وي او ټول طریقه کار داسې من سره کیدی شي. تاسو به راشئ لاندې سی ڈی آر ڈی وی ڈی تاسو مخامخ کاری دې لپاسه تاسو انټر بٹن پرس کوي داسې او تاسو سره به خپله ونډو څه شي او سټارټ شي. تمون لرا چې پرس ان کی پرام بوټ، نو تاسو کوم بٹن د کی بورډ نه پرس کول غواړی پرس کولی شئ. سی ڈی آر ڈی وی ڈی تاسو ته مخامخ کاری. ما د خپل کی بورډ نه سپیس بٹن پرس کړه، که انټر مې پرس کړه، که A to Z چې کوم بٹن من سره دی پای کې دی پرس کړه. پرس ان کی مطلب دا دی چې تاسو په کی بورډ کې هر بٹن پرس کولی شئ. نو دینه باز تاسو ونډو چې کوم دی سٹارټ شو، ونډو از لوډنګ پایلز سرچنګ من سره روان دی. دا به راسې مخکې روان سټیپ بای سټیپ. ونډو از لوډنګ پایلز من سره سټارټ دی. دا سټارټنګ کې من سره څه 3-4 منټ غواړي. د هغې نه بعد تاسو ونډو سیټ اپ ته ځئ. ها، ونډو از لوډنګ پایلز من سره کمپلیټ شو. دې نه بعد تاسو ته سټارټنګ ونډوز په ډسپلی باندې ښکاری. خبرې کې موږ سره لینګویج دی، که تاسو مطلب خپله ونډو په کوم لینګویج کول غواړئ کولی شي. موږ سره انګلش لینګویج دی، لینګویج موږ سره خاص سره لاندې کیدی شي. انګلش چې کوم دی زیمبابوي لینګویج، مختلف قسمه لینګویج من سره په دې کې شته دی، خو موږ انګلش زیات تر زیات استعمالو یو ایس یونایټډ سټیټ چې کوم دی. ها، د نه بعد تاسو برا شیخ پلا ونډو په ځان ځان سره کې نیکس پکې داسې سبق ګو نیکس د خپل ماوس نه به نیکس بٹن پرس کی. بیا د نه بعد چې کوم دی انسټال ونڈوز ایکٹیویٹڈ آر ٹو علاوہ دی مختلف قسمان امراد لیش کلک کولو گے بیتا سو ونڈوز ایکٹیویٹڈ سیٹ اپ سٹارٹنگ پر ڈسپلی میں منصر مخامخ شو شو. ہاں، اس منصر جی کم دے ونڈوز ایکٹیویٹڈ سیٹ اپ سٹارٹنگ پسکن منے مخامخ را گلے دیتا اس تخکاری. یس سر، ٹیک شو. خبرې کې موږ سره چې کوم دی ونډو 7 سټارټر، ونډو 7 ہوم بیسک،
విండోస్ 7 హోమ్ ప్రీమియం, విండోస్ 7 ప్రొఫెషనల్, విండోస్ 7 అల్టిమేట్. مختلف قسم سائز منصر ونڈو گانشتا 85 کیم دی او 64 کی ہم منصر دی 85 کی من کلم انسٹالیشن کونو دا منصر 32 بٹ کے رازی او 64 با منصر 64 بائی 64 رازی ناسا نوٹ کئی خوا یس سر 85 کی منصر 32 بٹ کے رازی او 64 کی با 64 بائی 64 رازی و لیکن زمان خلق زیادہ دیت استعمال چکلکے او من خاص را من پخپلا چکونو منگا الٹیمیٹ او پروفیشنل زیادی اس کو ایک شولا روزو چکم دے اس نن پا الٹیمیٹ پانے کار کو منڈو سیون الٹیمیٹ 86 بٹ کے کوم خدا اصل کی 32 بٹ کے رازی کلک کے دان تر بڑے کے نیکسٹ بیا پدک تا سورا شے آئی ایگری ٹو انسٹال ونڈوز ایکٹیویٹڈ کلک لگو دا سے دینا بعد رازو پدے کلک کو زان سرا نیکسٹ بے دینا بعد رازو اپ گریڈ من سره برشتہ اپ گریڈ ناخلو دین لاندې برازو کسٹم ایڈوانس تا ځان سره کلیک وسه کسٹم ایڈوانس خدینه بعد من سره چې کم پارٹیشن جوړ شي من سره بده کې یو پارٹیشن دی یو پارٹیشن دی من سره لیکن تاسو کو چرته پارٹیشن جوړول غواړې نو پارٹیشن جوړول شي پارٹیشن په خپل لیپ ټاپ خپل کمپیوټر کې څنګه کریئیټ کوي جوړوي تاسو کلیک کې بده کې ډرایو آپشن ایڈوانس تو اس روپے کے ڈیلیٹ ہم راشی پرمیٹ پہ ہم راشی ریپلیس پہ ہم راشی لوڈ ڈرائیور پہ ہم راشی ایکسٹینڈ پہ ہم راشی منصرہ نیو پہ ہم منصرہ موجود بھی تاسو به ول خپل چې کم د سی ونډو چې منصرہ کم دغه دادا د سه ایم بی منصرہ سی ونډو نه دغه د پری ایم بی کېشتې ټیک شولا دا فری پری دی ونډو سه ونده پر سه ایم بی راځي که تاسو مطلب پدې کې 8 ونډو کوي 350 ایم بی پر راځي دغه شان 10 500 ایم بی وغیرہ دا سره تللی شي و تاسو باندې کې مثلا د سی ونډو من سره دا ده چې کوم د ایم پی نلاند جی پی کې راغی من سره هغه من سره سی ونډو وي ځان سره نوٹ کوي ها او دا تر څو کول پس ډیلیټ کو ډیلیټ مطلب سی مطلب زړه ونډو ختمو کنه ډیلیټ په کلیک کو دا زړه ونډو من سره شي ختمه وشي دا غو من سره سی ایم پی چې کوم دام ختم کړل تا کی کمپلیټ ختمه کو بس اوس ګور من سره هغه سی ونډو دار من سره کزم چې مثلا دا د بل پارټیشن نه ختمو پته کې زما ډیټا دا مې ختمه وا رے پخ پل زی تے کلک کدن سره نیو او بے کلک کے اپلائی بے کلک کدر پاسا پرمیٹ پرمیٹ تے کلک کو بے کلک کا نیکسٹ ہوستا ونڈو بکی گی او کو آیا تو غوڑا چھ مطلب دا پارٹیشن ہم وہ کمان دام دان سره بے ڈیلیٹ کا اے پارٹیشن تے خیال کوئی تاسو وش من سره پارٹیشن 74.5 چکم جی بی من سره کمپلیٹ را گئے دا من سره 80 جی بی ہارڈ ڈسک تے 80 جی بی ہارڈ ڈسک تے من سره ٹیک شو پڑے کہ تاسو براشے او دان تر بکلک کین نیو زان سر سیدھا پارا ونڈو را پارا تیارو ابو من چی کم دے دا ونڈو 7 دا پارا 8 دا پارا 8.1 دا پارا 9 دا پارا 10 دا پارا مختلف قسم ونڈو را پارا تاوس چی کم دے دا 20 جی پی یا دا 20 جی پی نسے وازے پرے دے پا دے کہ زان سر 20 جی پی چی کم دے تاوس زے پرے دے دان سر لیکن دا ونڈو من سر 16 جی پی ہزے ہم نسی نو تاوس برا پور جی پی ایکسٹرا پاتے شو پور ہو پورا نا پاتے کیے گی کاما پاتی کی گی نو دین علاوہ چی کم دے تاسو بدی کی خپل پروگرام انسٹالیشن کوئے یا غینا علاوہ چی کم دے گیمز وغیرہ ستا سونا انسٹالیشن تاسو کول غواړی کولای شئ پکې ها نو 20,000 ما پدې کې اور کو اپلای می پرېس کړو اوکے می پرېس کړو لاندې وس پارټیشن من سره بل امراشي هم کریټ کوو ځان سره بیا اوس هغه سو يم بي تاسو سره پسې ونډو کې واپس راځه پدې کلیک کړه تر 55.0 جی بی 55 جی بی من سره پاتې شو لتا سو براشه او دلته به سه دا بیگ سپیس سره ځان سره یو سه سایز بل تور کې دی اوس یو سایز زو ته ام چې 30,000 چې کم دی 30,000 یو سایز اپلای فرس کې دا سره دا یو شو من سره جوړ شو او دا بل بس دا ټیک ته دوه پارټیشن ډیډی دی کو بل جوړه دا کریئیټ کا دا تر کنه جوړه دا تقسیم کا نه تقسیمه بس اپلای کلیک کوي دوه پارټیشن من سره ډیډی خبره ختمه دا پرمیټ کې ته من پرمیټ جوړ تاسو مست پاسه پاینا ها دا سره پرمیټ کې چې رستم پازا پینا پدې کې ستاسو یوز بی هم پرمیټ کول شي دلته کې یوز بی پرمیټ کوي هم پرمیټ کول شي ډېر خسته پرمیټینګ کې دلته نه علاوه چې مم ریکارډ تاسو هم پرمیټ کول شي نه علاوه چې کم دي تاسو موږ د پرمیټینګ وکړو او تمونه دوباره پرمیټینګ نه وړي تاسو بده کې د درا پاسم کلیک کولا غوي دام پرمیټ کې ځان سره او دغه 19.4 جی بی چې موږ سره کم ښکاری پدې موږ خپل ونډو چلو پرایمری خبر دې کې دامن سره مخ کاری تاسو باندې کلیک کړه تر نیکسٹ سره کلیک کو نیکسٹ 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 باندې سره والے دا دامن سره کوم دی ونډوز شي دامن سره سٹارټ شي کاپینګ کاپینګ ونډوز ایکټیویټډ فایلز
ٹھیک چھو زیرو پرسنٹ تھا اس تخکاری بدے کے ایکسپینڈنگ ونڈوز ایکٹیویٹڈ فائلز زیرو پرسنٹ دا بہ ہنڈریڈ پرسنٹ نہ پورے رشید دا زیرو نمبر سٹارٹ کی گی اور ہنڈریڈ پرسنٹ نہ پورے برس جائے نہ بعد بس کمپیوٹر سے کی اب اور سٹارٹ کی گی اگے نہ بعد برستا منگا نور دس عمل کو پائے انشاءاللہ روانی میں نیکس کا ہا اس من سر ون پرسنٹ سٹارٹ شو ٹو تھری فور دس وغیرہ دا بہ روانی دس اور دینا بعد با ستاسو کمپیوٹر ریسٹارٹ کیے گی ہاں منصر دے ٹیم کے ونڈو 83 کے پرسن کے سٹارٹ تھا ونڈو جی کم انسٹالیشن دے 84 پرسن سٹارٹ تھا اس رو دینا بعد ہوتا اس رو 100 پرسن پر رسی اور داغے نہ بعد اس تاسو کمپیوٹر ریسٹارٹ کیے گی ہاں منصر جی کم دے 98 پرسن 99 اور 100 پرسن پورستا سوینڈو ورسے دلا دینا بعد بستا سو کمپیوٹر ریسٹارٹنگ تزی انسٹالنگ چکن فیچرز دے منسرا انسٹالنگ اپڈیٹس اور دینا لاسٹ آپشن سر بستا سو ونڈو ریسٹارٹنگ تزی ونڈوز ایکٹیویٹڈ نیڈس ٹو ریسٹارٹ ٹو کنٹینیو تا اس تو پتہ رہا جس تا سو کمپیوٹر پر اسٹارٹ کی گئی داغے نہ بعد پر ونڈو کنٹینیو جاری ہوئی زبیا ہم چکم دے خپل کی بورڈ نئے فل پریس کوم پر اسٹارٹنگ کے چی بوٹیبل تلاڈ شی آیا کا نم زیتا اس ڈائریکٹ بوٹ کی گئی خطا اس طریقہ دوبارہ شو کوم سی ڈی ڈی وی ڈی سی ڈی آر ڈبلیو ڈرائیو کلک کو لگے دسو دینا بعد دے ٹائم کے بتا سو دخپل کمپیوٹر نیو بٹن ہم نہ پریس کوئے د کی بورڈ نہ بتا سو یو بٹن ہم دے ٹائم کے نہ پریس کوئے ٹھیک شولا خپل کی بورڈ نما یو بٹن ہم نہ پریس کوئے ٹھیک شولا صحیح سیٹ اپ از اپ ڈیٹنگ رجسٹری سیٹنگس ستا ستا کی جکم دا ڈیسک ٹاپ سیٹنگ تیاری گی دل تداغے مکمل ریکوری سیٹنگ کی گی دیکھے استا ست ونڈو سیٹ اپ آؤ ونڈوز ایکٹیویٹڈ سیٹ اپ اسٹارٹنگ سروسز لیکن دیکھیے وہ منصرا دو تین منٹ لگی داغے نہ بات تو کمپیوٹر ونڈو چکم داغے انسٹالے گی ممبد اخبل ونڈوز کمپلیٹنگ انسٹالیشن چی آخری انسٹالیشن منصرا داری جس رستہ سو کمپیوٹر ونڈو کمپلیٹ کی گی ہاں کمپلیٹ انسٹالیشن من سر اسٹارٹ دے ہاں ونڈوز ایکٹیویٹڈ سیٹ اپ ول کنٹینیو آفٹر اسٹارٹنگ یور کمپیوٹر تو کمپیوٹر اسٹارٹ کی کہ دینا بعد بس تو ونڈو ہم کمپلیٹ کی گی ہاں اسٹارٹنگ ونڈوز من سر ڈسپلے اسکرین مانے لے مائکروسافٹ کارپوریشن سافٹ کارپوریشن سے مطلب دے مائکروسافٹ پر تیار ہے صحیح شو پڑھے کہ امنگ دخپل کمپیوٹر تھی کہ انیم ہم ورکو دل تو امن سر یو نیم زرازی ٹھیک شو ہاں ونڈوز ایکٹیویٹڈ سیٹ اپ از پریپیئرنگ یور کمپیوٹر فار فسٹ یوز صحیح ہاں ستاسو کمپیوٹر ونڈو اسٹارٹ کیے گی اول پہ تاسو استعمال ہوئی فسٹ یوز کو بڑا رکھا ہاں دیکھیے بس منگیو نیم زور کو داغی نمک کی بس دونوں سیٹ میں انشاء اللہ نہ پاتے ستاسو ونڈوز ایکٹیویٹڈ ٹائپ اے یوزر نیم فار ایگزامپل نو تاسو بدے کی یو انگریز نم راغلی الن ورته ویلش تاسو بخپل نم ورکی منګه د اکیډمۍ نم ورکو بدے کی ودان ترجیکم دی ویډیو کو سافټیک
ठीक शो सॉफ्ट ठीक आओ बे बदे ना बाद दस उखले के दान सरा नेक्स्ट ब्यावंग पासवर्ड न लगाओ नो लाम द्राज उखले कव दान सरा नेक्स्ट आओ देना बाद चिकम दे यूज रिकमेंडेड सेटिंग्स इंस्टॉल इंपॉर्टेंट अपडेट्स ओनली आस्क मी लेटर ऑन दस बदे क्लिक के आंसर आस्क मी लेटर द क्लिक को आंसर मंगा टाइम और डेट डज अनसेट को बिया बात सेटिंग कम इंशाल्लाह टाइम जी कम दे कनाडा मुताबिक थे क्लिक के बदे आंसर नेक्स्ट विंडोज 7 अल्टीमेट मंसर कंप्लीट कीगी हां वेलकम रहा हाँ प्रिपेयरिंग योर डेस्कटॉप स्टासो डेस्कटॉप सेटिंग रेडी की गई शट डाउन स्टासो कंप्यूटर बंदी के बाद बात बकुल विंडो का मंसरा कंप्लीट शी स्टार्टिंग विंडोज او دیسره بس تاسو ونډو انسټالیشن کمپلیټ یس سر نو دا موږ سره دا ونډو سیون انسټالیشن سټپ بای سټپ میتھډ موږ سمه کلاسونو کې ونډو 8 باندې هم کلاس اغستو 8.1 باندې هم کلاس اغستو ونډو 9 باندې هم کلاس اغستو 10 باندې هم کلاس موږ اغستو لیکن دا ونډو موږ سره 7 ونډو وا چې سټپ بای سټپ موږ کلاس کې डिस्कस करो ना खेड़ी मन सर यो मेंट रिमाइंडिंग दे अस्तस विंडो इंस्टॉलेशन कंप्लीट शो दाव समुंदे विंडो सेवन इंस्टॉलेशन स्टेप बाय स्टेप मेथड चित्ता सुख पला विंडो इंस्टॉल करा डेर पासाने तरीके सरा हाँ तसो विंडो सेवन कतेशे داومس فور دا ونڈوز 7 انسٹالیشن میتھڈ تاسو براشی په دې خپل کمپیوټر باندې او په دې کې پلی کېدان سره پرسنلایز رائټ کلک پوله کوي به په کلک کېدان سره چینج ډیسک ټاپ آیکن ځینې کسان چې کم دی ډیسک ټاپ آیکن صحیح نشي راغسته نو تاسو به چې کم دی راشه پرسنلایز تا او په کلک کېدان سره چینج ډیسک ټاپ آیکن کلک پر اسی ولا کوي او دې کې براشو کمپیوټر تا ڈیبن سر بدی کی والو کنٹرول پائنل ستا سب کاری دی زن زن رچے کم دے اغستے شیتا سو بے کلک کو دن تر اپلائی بے کلک کو دن سر اوکے دینا باز تا سو دے کمپیوٹر چکم سب کارو غطا ستا مخامخ پر ڈسپلی سکرین مانے مخامخ شو نو داو منسو دے ونڈوز 7 انسٹالیشن سٹیپ بائی سٹیپ میتر تا سو خپلا ونڈوز 7 سنگ انسٹالاوے او کتا سو رمسلن دا دی منسرا وائی فائی نوی شوی نو وائی فائی دفعہ تاسو ڈرائیور فیک انسٹالیشن کولی شئ ڈرائیور تاسو انسٹالیشن کولی شئ لیکن من سره لازمی وی تاسو سره بعض اوقات دی ویجی هم انسٹالیشن نه شوی نو تاسو دی لپاره چې کم دی وین ڈرائیور فیک انسٹالیشن لازمی وکی ٹھیک شو بس